سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ ورغو یا صحتمن به ویا. متیولازي ارمال یم د بیا راغلم تاسو ته د یو کمپلیټ نوی کورس سره. هغه کورس دی کمپیوټر فانډامنټلز. د ډیرو زیاتو ملګرو غوښتنه دغه وه چې زیات ملګري ځورېږي کله چې کمپیوټر ساینس پوهنځي ته راشي. دوی د کمپیوټر فانډامنټل په نوم باندې یو مضمون لري چې هغه د کمپیوټر ساینس اړوند دی. نور ټول هغه د مکتب مضامین وي چې کوم ریاضي ده، فزیک ده، همداسې اسلامیات دي. نو د دې کمپیوټر فانډامنټل څخه دوی ځورېږي ځکه دغه کتاب انګلیسي وي، پښتو کوم کتاب نه پیدا کیږي، نه کوم سلایډونه وي او نه کوم ویډیوګانې وي چې دغه مضمون واقعا په ښه توګه تشریح کړی وي. نو دوی زما څخه دغه غوښتنه وکړه چې ته که کولی شي، که وخت لري، نو که یو کورس دی چمتو کو تر څو دغه خپل هیوادوالو ستونزې رفع شي او دوی وکولی شي چې دغه د کمپیوټر ساینس هغه بیس یعنې تهداب سم کیږدي او وروسته به په هر څه باندې پوه شي. نو واقعا چې زه مسؤل پایم، درسونه زیات دي او د ماشین لرنینګ درسونه هم پیلیږي انشاءالله اوس وخت کې او پایتان هلته روانه ده. نو څه د ملګرو غوښتنې وي او د تاسو ستونزې وي چې زه یې دې ته مجبوره کړم چې زه تاسو ته د کمپیوټر فانډامنټلز یو مکمل کورس شروع کړم. کمپیوټر فانډامنټل د کمپیوټر ساینس لومړی مضمون چې کمپیوټر ساینس پوهنځي ته ورشي، یا لومړی مضمون د کمپیوټر ساینس اړوند همدا مضمون ده. په دې کې تاسو ته دا درښایي چې کمپیوټر څه ته وایي، کمپیوټر د ننه جوړښت څه ډول دی، څنګه کار ترسره کوي. صرف او صرف کمپیوټر یو لپټاپ نه دی، نو دا زیات کارونه ترسره کولی شي. نو دغه په دې مضمون کې تاسو ته وایي او 15 کریډټ وي. نو په دې کې د امتحان لپاره هم، نو که د سم زده وو، که د تحلیلي زده کړی وو، نو ته به سمې نمرې واخلې او که د سم نه وو زده کړی، نو هلته به ته شاته پاتې شي. نو راځو زه د کمپیوټر ساینس د دغه کمپیوټر فانډامنټل هغه ټول روډ ماپ چې کوم به زه تاسو ته وایم. کله چې یو څوک دغه کورس شروع کوي، نو هلته دی هغه روډ ماپ نه ورته وایي، نه هلته ورکې خسته کېږي دا کوم شی به راتلونکي وایم، اوس به څه شی وایم، دا مطلب دغه ټول کورس دی څه بحث کوي. نو راځم زه تاسو ته نو لومړی د اول چپټر هغه کلاینټ چې کوم د کانټینټس کوم دی هغه تاسو ته وایم چې په لومړي چپټر کې موږ تاسو څه شی وایو. په دې فصل کې به موږ د کمپیوټر نړۍ ته لومړی قدم ویدو. لومړی به پوه شو چې کمپیوټر څه شی دی، څنګه کار کوي، ولې د نن ورځې په نړۍ کې دومره مهم دی. وروسته به د ډیټا او انفارمیشن ترمنځ توپیر زده کوو او وګورو چې کمپیوټر څنګه خام معلومات، یعنې هغه معلومات چې پروسس پې ترسره شوی نه وي، کومې عملي پې ترسره شوي نه وي، د په ګټورو معلوماتو بدلوي. بیا به د کمپیوټر مهمې ځانګړتیاوې یعنې کریکټرسټکس کوم دي، هغه سپیډ، ورسټیلیټي، ډیلیجنس، اکیورسي، سټوریج او نور وپېژنو، تر څو پوه شو چې کمپیوټر ولې د انسانانو لپاره دومره ګټوره وسیله ده. او له هغې وروسته به د کمپیوټر تاریخ ته لنډه کتنه وکړو او وګورو چې کمپیوټر له لومړیو ماشینونو څخه تر نننیو عصري کمپیوټرونو پورې څنګه پرمختګ کړی دی. او په پای کې به د کمپیوټر 15 نسلونه چې کمپیوټر جنریشنز یې بولي دا مطالعه کړو او د هر نسل مهمې ځانګړتیاوې، ټکنالوژي او پرمختګونه به وپېژنو. نو دغه د لومړي چپټر هغه انټروډکشن وو چې انټروډکشن ټو کمپیوټرز ده، څنګه کمپیوټر کار ترسره کوي، ولې کمپیوټر موږ استعمالوو. نو دغه به موږ تاسو په دې چپټر کې مطالعه کوو. او دوهم چپټر کې موږ تاسو د کمپیوټر ارګنایزیشن هغه بیسیک ارګنایزیشن چې کوم دی، چې مطلب څه شي څخه جوړ شوی دی کمپیوټر، چې انپوټ یونټ ځان ته کار ترسره کوي، آوټپوټ یونټ ځان ته کار ترسره کوي، سی پی یو ځان ته کار ترسره کوي، ال یو دا کنټرول یونټ دی، پرایمري میموري ده، سیکنډري میموري ده. دغه به ټول موږ تاسو تشریح کوو او په دې باندې په تحلیل سره ځان پوهوو، نه میخانیکي، نه د تاران د چپټر ویل. تاسو په تحلیل او د ریل ورلد اگزامپل سره زه به تاسو ته عملي مثالونه درکوم چې سی پی یو دا رقم شی ده او دا کار ترسره کوي، ال یو دا رقم شی ده، ریم یعنې پرایمري میموري دا ډول کار ترسره کوي، سیکنډري میموري یعنې هارد ډیسک په دې ډول کار ترسره کوي. همداسې مخته ځو. او دریم چپټر کې موږ نمبر سیستم لرو. نمبر سیستم ډېر مهم دی. کله چې تاسو کمپیوټر ساینس پوهنځي ته ورشئ، په فانډامنټل کتاب کې به تاسو نمبر سیستم سره مخ شئ. دا نمبر سیستم ډېرو کسانو ته سخت ښکارېږي، خو زه به تاسو ته په ډېره ساده توګه سره په لاندو طریقو سره تشریح کوم چې نان پوزیشنل دي او پوزیشنل دي، ډیسیمل، باینري، اوکټل، هیکزاډیسیمل او دوی ترمنځ د کنورشن به هم زده کړو. او د هغې څخه وروسته به کمپیوټر کورس ته لاړ شو، ځکه کمپیوټر چې دی دا د موږ په ډیسیمل نمبر باندې نه پوهېږي، زموږ په کرکټر باندې نه پوهېږي، زموږ ای بي او خپل نمونه لیکو په کیبورډ کې او کمپیوټر پې پوهېږي او خپل عملي پې ترسره کوي که نه. نو دلته به موږ اسکي
او همداسې نور کوډونه دي هغه زه تاسو ته وایم بیا هغه به تاسو ټول وپېژنئ تر څو د کمپیوټر د اصلي جوړښت او د هغه اصلي کارکردګۍ څخه خبر شئ. د هغې څخه وروسته موږ پروسیسر لرو 5م چپټر کې او میموري لرو. پروسیسر به پېژنو چې د پروسیسر څه ته وایي، څنګه کار ترسره کوي، د انټرنل سټرکچر یې څه شی دی، صحیح ده، دا به موږ تاسو وایو. او میموري به موږ وایو چې میموري سټرکچر څه دی، جوړښت یې څه ډول دی او کومې میمورګانې موږ لرو. او دا به د پروسیسر سپیډ به هم موږ تاسو لولو چې پروسیسر سپیډ څه ډول دی. او دا به وایو چې نن ورځ موږ تاسو ته په کمپیوټر پوهنځي کې کوم شی ډېر په درد خوري. او شپږم چپټر به زموږ وروستی چپټر وي. که چېرته ستاسو غوښتنه وي او داسې نوي موضوعات وو چې تاسو ته ویلي وو او زما څخه په ویډیوګانې کې پاتې وو، نو تاسو به ماته کمنټ کوئ. تاسو به ماته په واتساپ چینل کې، په واتساپ ګروپ کې هلته هم کمنټونه کوئ او راته وایئ چې دغه موضوعاتو باندې هم ویډیو جوړه کړه. زه به تاسو ته په هغې موضوعاتو باندې هم ویډیو جوړوم. نو سیکنډري سټوریج ډیوایس مو وایو. نو یو ځان ته موضوع ته زه نه غواړم چې تاسو ته دلته هر څه مطلب تشریح کړم، بیا تاسو کنفیوز کېږئ. نو دلته سیکوینشل او ډایرکټ اکسس لرو چې څنګه دغه میموري ته هلته ډیټا وي کې په ډیټا ته څنګه په کوم ډول موږ اکسس پیدا کولی شو. نو کلاسیفیکیشن به ویایو د دغه اس اس ډي. نو همداسې مخته ځو. ټول کورس د پای و. نو مو تاسو به انشاءالله تعالی دغه کورس په ډېر کم وخت کې بس شروع کړو او مخته به ځو. هیله ده درسونه مه پرېږدئ او درسونو ته ادامه ورکړئ او هر درس چې ما درته ویل هغه به له ځان سره تکراروئ، د ملګرو سره به خبرې پرې کوئ او همداسې به په سیم کې هم د استاد سره بحثونه پرې کوئ او هره خبر به تاسو قناعت نه کوئ چې استاد درته وایي او تاسو به هغه ورسره منئ. نه، تاسو زه د دې کورس یوه خوبي بله هم دغه ده چې زه به تاسو ته په دغه کورس کې یو ریفرنس کتاب زه ټول خلاصوم. ریفرنس کتاب دی چې 4 نفرو لیکلی دی او نړیوال کتاب دی، په نړیوالو پوهنتونونو کې تدریسیږي. نو زموږ په خپله په افغانستان پوهنتونونو کې هم دا کتابونه تدریسیږي، خو مسئله فرق یې وي لږ شاته او مخته، نور هېڅ موضوعات مغه موضوعات دي. او تاسو ته به کله چې تاسو خپل پوهنځي ته لاړ شئ خپل کتاب وګورئ، نو تاسو سره به بیا پوښتنې ټولې حل شي. نو نن ورځ مې په لوی الله سپارم تر راتلونکي ویډیو پورې چې موږ تاسو درس شروع کوو. د خدای په امان ښې چارې دعاګانو کې مې یاد ساتئ.